السلام علیکم ویلکم ٹو انادر بلاگ راغلی یو د خیر سره دلته زمونږ څخه کشران نو پروګرام یې کړی و انویټیشن یې راکړې دی وایي تاسو راسره هم روټۍ وخورئ او وایي ویډیو به هم جوړه کړې راغله نو راغلی وایي سره دا وګوره دا شرمېږه مه نو راغلی و روټۍ هم کښې وخورو ویډیو کې هم راولو ګپ شپ به لګوي انشاءالله راسره اوسئ دا لکان دي کشران دي دا ټوله دې خوا ګورې لکه دی راته انویټیشن راکړی دی خو مونږ لا یې نه دی راکړی بلاګ دپاره یې راکړی دی چې بلاګ کښې هم راولي دا بادرنګ کټ کوي حماد خانه دا درې پکې حمادین دي د خیره سره تیار شول دغه سلاد دي او بجلی تلې ده نو تیاره شوې ده بس ګزاره وکړئ په دې ویډیو دغه کس چې کوم دی دغه دې سالونه چي دا کشران دي او دا پکې تیر د ده فرمایش دی وایي زما نوم سپیشل واخلې د ده نوم پکې سپیشل وایي ستاسو مهرباني چې دومره انویټیشن هم راکړو مختار صاحب بس ورزو کښې د خیره شروع کوم روټۍ وخورو بیا به ګپ لګوي دا سړی وایي چې روټۍ ویډیو دې رانه ونه کړه چې دې درته وښیم چې دې څه کوي اول خو وګوره یو ثابت شاپرې ځان ته ښه بل دا یې پلېټ طبعي وکړه ښه دا ګیلاس د اوس شرمېږه مه تا وایي چې روټۍ ویډیو رانه وکړه او دا نور لکان د دی پلېټونه ګزاره کوي خو لکه دې سړي خو بیخي طبعي کړې ده عمرانه مزه شته دی روکیا بالکل برابره هلکانو څنګه دي ډېر زبردست الحمدلله روټۍ خو مخوړه ډېره مزه یې وکړه ور څنګه وه روټۍ ډېره مزېداره وه ستا ډېره مهرباني ستاسو ډېره مننه چې هلکه ګیلاس ما اچوم د دې تاوان مه څوک ورکوي داسې کې بچې روټۍ مزه وه صحیح انصاره خوند دې وکړو جګړې مه کوه روټۍ دې ډېره وکړه ویډیو کښې راغلې که نه یاره دا خبره ده عمرانه دا ټول یاد دی بچې وایي ده روټۍ ډېره بس مړه خیر دی او خوراک سیس دی شرمېږه مه بس د کشران انویټیشن یې راکړی و روټۍ مو ورسره وخوړه او بس رواني وو ته د خیره نو بس تاسو ډېره ډېره مهرباني ویډیو راسره مو کته مننه او خوشحاله اوسئ الله پامان